السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ملګرو په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته ډېره خوندوره طریقه در وښیم چې د هغه په باره کې به ډېر ملګري معلومات هم نه لري او که د کم چا سره هغه اپډیټ نه وي راغلی نو ملګرو هغه طریقه به هم زه تاسو ته در وښیم چې هغه اپډیټ یا هغه سیستم تاسو په خپل موبایل کې یا په خپل پاڼه څنګه راوستلی شئ. نو ملګرو تاسو به ډېر کتلي وي چې د اکثره ملګرو سره په فیسبوک کې یو داسې چې کله هم فیسبوک خلاص کړي نو یو داسې لاندې د سټوري سلوړ دا رقم د چټ راشي. نو ملګرو دا ډېر خلک پوښتنه کوي چې دا څه کار کوي او د دې څه موږ کومه فایده اخیستلی شو. ملګرو د دې په باره کې به زه تاسو ته معلومات درکړم چې دا روم څه شته وایي او په روم کې کم کم شیان شته، په روم څه موږ کومه فایده اخیستلی شو. نو ملګرو د روم څه ډېرې فایدې هم اخیستلی شي. تاسو به لیدلی وي یو زوم اپلیکیشن دی، د زوم په نامه یو اپلیکیشن دی، په هغه کې ویډیو چټ کالونه چې کم خلک کوي یا په کمیټیانو کې چې کم وي یا په هغه یو پارسنل خبرې یو پارسنل دغه کوي نو هغه په زوم کې به مخکې کولې. نو ملګرو اوس د فیسبوک چې کم خلک دي یعنې د فیسبوک چې کم کمپنۍ ده هغې هم دغه شی دلته هم جوین کوي یعنې دلته هم راوړي هغه د روم په نامه باندې جوړ کړي. نو ملګرو زه اوس تاسو ته درښیم چې په روم کې څه څه کېږي او څه څه موږ کولی شو. روم فایده لري که تاوان لري. نو ملګرو ویډیو شروع کوو. د ویډیو شروع کېدو نه مخکې که چېرته زموږ پر چینل باندې نوي یاست زموږ چینل سبسکرایب کړئ او په بیل آیکن باندې لازمي کلیک وکړئ. نو ملګرو تاسو به اول راسي کریټ روم یعنې روم به جوړ کړئ چې څنګه تاسو په کریټ روم باندې کلیک وکړئ نو دلته تاسو کریټ راځي کریټ یور روم. نو ملګرو تاسو به په اول روم اکټیویټي باندې کلیک وکړئ چې څنګه تاسو په روم اکټیویټي باندې کلیک وکړئ ملګرو تاسو ته یو څو ایموجان یو څو داسې دغه راځي په هغه کې چې هر شی تاسو سلیکټوئ هغه سلیکټولی شئ. کاپي چټ دی چې هر شی تاسو سلیکټوئ هغه تاسو سلیکټولی شئ. نو ملګرو زه به راسم په دغه روم باندې ما مخکې کلیک کړی دی په دا هوم باندې. اوس به زه په بل شي کلیک وکړم هغه به زه خپل په نامه باندې په هر شي باندې تاسو کریټولی شئ. نو ملګرو هغه به زه په یو داسې شي باندې کلیک وکړم چې ټي وي ټایم باندې به زه کلیک وکړم او سیو به کړم. نو ملګرو د هغه را لاندې هو از انوایټ څوک تاسو انوایټول غواړي چې یعنې څوک د ستاسو روم انوایټ کړي یا څوک تاسو را انوایټوئ. نو څنګه تاسو په دې باندې کلیک وکړئ ملګرو دلته پیپل چې کم دي هغه هم تاسو انوایټولی شئ. که خالي فرینډز او خپل د فیسبوک فرینډز تاسو انوایټول غواړئ نو پر فرینډ باندې به تاسو ودروئ سیو به کوئ. چې څنګه تاسو په سیو باندې کلیک وکړئ ملګرو په دریم آپشن کې تاسو ته درکوي سټارټ ټایم چې د کم ټایمه څه دي دا سټارټیږي د کم تاریخ څخه. نو هغه ډایرکټ آلریډي ستاسو ته چې کم دی ډیټ او ټایم درکړی دی. که چیرې په هغه باندې خپل په طبیعت خپل په مرضي سره تاسو سیټول غواړئ نو هغه باندې هم سیټولی شئ. که نه دغه رقم تاسو په سیو باندې کلیک وکړئ چې څنګه تاسو په سیو باندې کلیک وکړئ لاندې تاسو ته راځي کریټ روم چې څنګه تاسو په کریټ روم باندې ملګرو کلیک وکړئ نو دلته تاسو خپل ملګري چې دي هغه انوایټولی شئ یعنې ور سینډولی شئ چې تاسو ته ستاسو روم ته راشي. نو تاسو وګورئ ملګرو دغو ته ما سینډ کړئ او په دې باندې به زه ډن کړم. چې څنګه زه په ډن باندې کلیک وکړم ملګرو دلته موږ ته لینک راځي. نو دا لینک به ملګرو تاسو چې څنګه په دې باندې ګوته ونیسئ یعنې لاس ونیسئ دا به تاسو سره کاپي شي. چې څنګه تاسو دا کاپي کړئ ملګرو دا وګوره ملګرو دا کاپي سو لینک کاپي کې فرینډ انوایټوئ فرینډ هم تاسو انوایټولی شئ. نو چې څنګه تاسو په جوین باندې کلیک وکړئ ملګرو نو هغه ډایرکټ کیمره خلاصه شي چې کم خلک هم درته راغله هغه راتللی شي ملګرو. نو چې څنګه تاسو په شیر لینک باندې کلیک وکړئ ملګرو ډایرکټ به هغه چې ستاسو څه ملګري وي ستاسو څه دغه وي هغه به ډایرکټ ستاسو مسنجر وي ستاسو روم چې کوم ورته وایي هغه ته به راشي. ملګرو تاسو کتلی شئ تاسو هم خپل روم داسې جوړولی شئ د خپل ملګرو سره هغه رقم ښایسته خبرې او ښایسته دغه کولی شئ. تاسو وګورئ ملګرو په دغه کې هر ملګری چې دی هغه راشي هغه ستاسو سره خبر هم کولی شي چې کوم خلک تا جوین کړي وي ډایرکټ هغه اوکې کړي نو ستاسو سره اوکې کېږي. نو ملګرو په دې کې تاسو خپل یو پرسنل یو ذاتي چې کوم دغه دی هغه جوړولی شي یعنې ګپ شپ جوړوئ میټینګ وي هر شی چې وي هغه تاسو جوړولی شئ. نو ملګرو دا ډېره خوندوره طریقه ده. اوس تاسو وګورئ ملګرو ټي وي ټایم باندې زما چې کوم دغه دی هغه ولګېدی. نو په دې کې تاسو ډېرې فایدې اخیستلی شئ چې کله هم تاسو څلورو پنځو شپږ په ویډیو کې چټ سره کوئ نو هغه په ډېر اسانۍ سره کولی شئ. نو ملګرو که ویډیو خوښ شوي ویډیو در سره لایک کړئ د نورو ملګرو سره یې شیر کړئ. نو په نورو داسې ښایسته ښایسته ویډیوګانو کې به ملګرو سره ملاویږو. الله حافظ.